چا بړواستاره دی پلنې ښځې به دی پلنې سوپره کښې دا لاس داسې وو همداسې لکه ډاکټر چې غوا مالکۍ او دا لاس پکې منډي ستا په دې پلنه ښځه کښې دا لاس دغه ځان سره یو څل نور هم راوله ښځې په کوټ کښې کېږدم ځان سره نور هم راوله ګینې شلوم دی خو نبات ته درپسې درځم او خېندې ګورې ستا د لور دا سنباکي وښیم ستا ښځه ته بړمه وښیم د کنجر بچیا دا پیغام دې خرکبس ته و په دې لرګو دې ښېما عزي شونه د مور پهکښې درته دا منډمه ستا د مور هغه سوټې وښېم دې پلیتې ښځې ته زه ویم او وسره چې دا بل کوم برېتور ده ته ښکاري دا بړوا د اوچا بړوا چې د لور دا غټ غټ کوناټي په سکرین خلکو ته ښکاره پوس دغه بیبي وښیم پوه شې که نه پوس دغه نجسې مور وښیم د سپي بچیه تالا لگا دے کوئی بھی بچ کے جانے نہ پائے کئی دی مسافروں تے داغڑ گڑ داغڑ گڑ کناٹین دی مسافروں تے خکارہ کے دا مسافر غریباناں پہل تے سس بی غیرت راغلی بڑے کرے کنر وی دونا راغلی بڑے کرے تے سپیا خوٹی ما پتا منڈلی پتا والی ما منڈلی تے کنجر اولاد دا په سکرین چې درته کومه پلیته ښځه ښکاري دا کومه کمسله او کنجره درته ښکاري دا چې د ورځې په ځان شل دېرش ناشنا ناشنا ینګ او د بوډاګانو د مشرانو کشرانو دا غټ غټ سوبالې ګوري نو زیشانه زما انتظار وکړه سبا به زه خونباد ته خاص طور سره تا پسې زه درځم او ستا د خور پوس ستا د مور پوس به زه په دې لرګي ښیم په دې سوټکي به یې درغیم دا د ښځې دا غټ غټ سوپراټي ښکاره کړي د لور دا چکه چکه کوناټي ښکاره کړي او دا مسافر غریبانان د کار اسللی را شي او هلته چې د دې سوپراټو ته وګوري نو بیا غریبانان په باتروومونو کښې ساسي ستا په مور به زه دغه ساسي ستا د مور په دیشي کښې به دغه ساسي زه کوم بیا پلیتې ښځې زیشانه دا ډنډې نن ما تا کښې منډلې دا ډنډې وګوره دا ډنډې دا هغه پلیت او هغه رنډی ښځه ده دا هغه رنډی ښځه ده چې د نوم یې وشرمو د پښتون د پښتون قام یې وشرمو د پښتون نوم یې بدنام کړو د پاکستان نوم یې بدنام کړو دی رنډی دی کمس دی او دی پلیت او دی قطر نو د دې تصویران د دې چې څونه خبرې اترې دي هغه به زه تاسو سره لازمي شیر کوم دی به زه شرموم اوس نه سبا به شیر کوم زه به سبا د دې ټوله ډیټا روباسم د دې کور ور مخې ته به زه ودرېږم او هلته به م زه دا ویډیو کوم او علیشا ته ویم علیشا د پسپنجکې ښځې لور ستا په مور شېور برابر کړم ستا په مور خېڼو منډم تا د پښتون دا نوم دومره بدنام کړو په تا به زه دا ټول پښتانه اچوم او د مسافرو دا غټ غټ موږي به ریزه په دې چکه چکه کوناټي نه لیدم ستو په شان دا چکه کوناټي دي دا به در باندې زه ټول ګورم د قچرې ښځې لور دا ما چا پسې راغستې دا ما هغه زیشاني پسې راغستې وې پوه شوې چې اوس یې موږ له دمکیانې راکړلې او موږ ته یې کنځلې وکړلې موږ ته یې ردې بدې وویلې موږ ته یې زی وښودو وې را شي پلانې کړې چې دا شل کاله بیا سوچ که نه سي ویته ویته به کوي دا کمس دی ښځې لور ټول پښتون دی بدنام کړو دا پیغام ورته وروړو زما دوی ته پیغام دی چې په ولاړه به در کښې ننوځمه کنجره